الله وبركاته. یاد ماشو افغانستان افغانستان دو کنر دو وطفور ورسواله اتا تا فرق نکه که اغا دا هر اولای کنی او که دا هر ورسواله نی انسانیت تا کار کنی پدا چه کم درد ده بکه پا ما چه درد کنی بکه سرنگ چه دی مور پا دی درد باید درد منه دا دا سه هم اتا پا دی درد باید درد من ده دا ماشوم هم دا یو سریکه په ژړا دی د دې مور چې څومره ورسره په درد کې ده د دې پلار الله دې ورته اسانه کړي عملیات ته اماده کړی دی او عملیات ورته کوم او ستاسو په شریکه باندې لاسونه پورته کړي دعا ورته وکړي الله تعالی دې ورته صحت کامله ورکړي د دې د پلار خبره او هغه درد او ژړا زما د ذهنه نه وځي چې یو زوی لرم او په دا ناروغۍ اخته دی خو زه به دعا ورته کوم چې الله دې صحت کامله ورکړي نو راځئ تاسو زموږ ملتیا وکړئ د دې کوچني عملیات کې تر پایه پورې زموږ ملتیا وکړئ نږدې شو نه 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. ننگرهار نتر کنڑا پوری کنڑ وټپورو لسوالی نن وټپورو لسوالی ته راغلی د برهان الدین ورور کور ته چې هغه کم کې ماشوم چې په ناروغۍ اخته په مملا باندې غټه دانه خو د دې پلار درد مې چې کتل او د مور درد دی هغه حالت زما د سترګو نه وځي نن الحمدلله پوره یو میاشت د برهان الدین زوی کمکی ګلالی ماشوم الحمدلله اوس ښه دی د عملیات څخه راووتلو او اوس جزاک الله روغ صورت دی ستاسو دعاګانې به وي د برهان الدین ورور ته څلور لکه او څلور زره روپۍ برهان الدین ورور ته راټولې شوې پیسې دا د دوی حق دی دا د دوی امانت دی باید دوی ته وسپارل شي دا هر څه نه مخکې دا پیسې اتا ته ارزښت نه لري د یو انسان ژوند ژغورل د ټولو انسانانو ژوند ژغورل دي یوازینی زما د زړه ارمان دا و چې د کمکي ماشوم عملیات په خیر او خوشحالۍ سره تیر شي او کامیاب شي خو کله نه چې ډاکټر ته دننه شو تر اخره پورې زه ولاړم الحمدلله اوس صحت یې کامله دی او ماشوم د خوشحالۍ احساس کوي برهان الدین ورور د کونړ ولایت د وټپور ولسوالۍ یاد مولوی صاحب برهان الدین استاسې کیږي ماما مې ماما لري دی دلته په دې قریه کې سکاره دی معلم دی او امامتین دی د ماجد او دا ستا امانت به درته وسپارو
درستا حق دی دا والا سره سالور لکا او سالور زره په ټوټالي پیسې او برهان الدین اورورا دستا سامانات تاسو تسلیم شلو برهان الدین اورورا نن ډیر خوشاله دی خوشاله احساس کوي زوی دی ماشاءالله خدای او ولای ته عملیات په خیر خوشاله سره تیر کو او بل جنړی ټول مسلمانانو ته دعا کوا اوس دا زوی ته واخله په غی کې څنګه دی الحمدلله زما د زوی وس د حالات کې ډیر ښه دی وګورئ د برهان الدین کوچنی او ګلالی ماشوم صغیر دی او بیچاره دا ماشوم په دې باندې چې کم درد تیر شوی نن دونه خوشحاله دی د دې هغه ژړا زما د زړه نه ووځي چې پلار ورته لګیا چې مه ژاړه زویه ښه کیږي او اوس ماشاءالله صحت کامله دی الله دې د ټولو مریضانو سره صحت ورکړي آمین برهان وروره څه وینا لري څه پیغام لري زموږ هغه خویندې ورونه چې تا ګوري د خپل د زوی درد دی چې ورسره شریک دي کو الله پاک دې له دنیا او آخرت ښایسته کړي والله پاک دې ګلی ګلزار کړي هغه ماشوم چې زما د زړه درد ته ټول مسلمانان ته به دوا کوم او بس الله پاک دې له جنتي فردوس نصیب کړي والله پاک چا چې ما سره کومک کړل الله پاک دې له دنیا او آخرت ښایسته کړي او الله پاک دې له هغه دنیا او دا دنیا ښایسته کړي والله پاک دې له نیکمل زامن ورکړي والله دې له دنیا او آخرت ښایسته کړي چې مونږ کوم دوا به ته کوم الله پاک دې دغه شپه ورځ ښه کړي بس ټول مسلمانان ته دعا کوم مسلمانان ته دوا کوم ان شاء الله بچی نیک سالی کی ان شاء الله بچی نیک سالی کی والله پاک دنیا و اخرت خیسته کی خوشاله وسی خوری کله نه چې زوی باندې دی درد په تاسو څنګه تیرې دو وس الحمدلله چې خدای وس احساس کی ما ډیر تکلیف وځو ډیر راته خطا کیږي تاسو چې موږ صدا کوم کی کلی الله پاک دې دنیا و اخرت خیسته کی زه چې موږ کوم نه تاسو ما لا اول پړه کی دوا راځي چې زه هغه ته دوا وکم نو دې رسته زه خپل کور خلق یاد کوم زه په دې ډیره خوشاله چې زما دې زی باندې ډیر سخت درد او الله پاک تاسو ټول مسلمانانو صد الله خو کی چې تاسو موږ کوم کنه وکړه او الله دې تعالی دنیا و اخرت خیسته کی الله پاک دې نکامل بچی ورک خیر سه خوري ټول مسلمانانو ته دعا کوه صحیح ده خوري مسلمانانو ټول ته دعا کوه جزاک الله خیر مولانا سے دا دستاسو ترور زیاده څنګه چلی دستاسو ترور زیاده کنه دار دی پرېم دی ها وا ها تاسو برهان بیچاره خو تاسو قصه وکړئ د ژوند څنګه دی ژوند د سې دی غریب د وسه پورې په یو خیمه کې اوسېده چې هیڅ نه و خیمه وم به کله را پرې وته باران زب سحر وختي ورلم کله چې دا ماشوم زی پیدا شو په دغه تکلیف کې نو خدایشته دا د شته دی پلارم دغه شته بیچاره دی چې هغه سم پیسې نه وي ما او ته ویل چې راکا کارسونه د غي زما د دغه په وس کې یي زید سره کوم د دې زی علاج دی وکړه خپل وړو خپل مور نه خبره و د دې زید دغه منګه ټول دغه خلکو ته دعا کوم چې چا د دې سره کوم کړی دی او خصوصا تاسو ته چې تاسو د دې سره د درش ری کړی انشاء الله د نړۍ ټول مسلمانانو ټول مسلمانانو قدرونه هیوادوالو برهان الدین د سید نبی زوی کونړ ولایت وټاپور ولسوالۍ ترور ځای دی او کوچنی زوی ناروغ دې لپاره منظم کورم شروع کړی دی هغه به هم له تاسو سره شریک او خود دې ژوند په دې ذکی دی دا یو دانه غسلخانه یو بدرف د ترپال ته وکړي در دې خیمه یخ جمع دی او یخیږي او د برهان الدین لپاره موږ کور شروع کړی دی لاتا فاونډیشن لخوانه راځي تاسو زموږ ملتیا وکړئ تر پایه پورې وی ګورو برهان الدین ورو به مخکې شي ازه به وګورو له تاسو سره به شریک کو تر ان شاء الله دا چې کله رسیدي دا به هم له تاسو سره شریکو دا د امانتو د دې تر ځای او د دې په مخکې مورس پاره د تاسو په مخکې راځي تاسو زموږ ملتیا وکړئ تر پایه پورې زو برهان ماشاءالله ډیر ښکلی وطن لرو
او ډیر خسته افغانستان لرو. الله تعالی دی افغانستان کې امن او سوله راولي او مینه محبت تر راولي. راځي مسلمانانو سره مینه او محبت وکړو. خسته افغانستان لرو. تاسې کته شي پرته سیمه او دا خسته خسته منظرې دا کونړ ولایت دی. برهان الدین ورور ته 25000 روپۍ مونږ ورکړلې د پاتانې تیګ راوړې دا کار شروع دی. نن راغلی وو کونړ ولایت ته. برهان الدین نن ډیر خوشاله دی د دوی فاميلي ترور زوی ته الله اجرونه ورکړي مولانا صاحب ته او ان شاء الله چې د کېږدۍ نه به راوچتو او منظم یو خسته سودا دا تاسو سره شریکو په دې خاطر تاسو وګورئ موږ افغانان څوک د یو ولایت څوک بل ولایت خو ټول سره یو ورونه یو. الحمدلله انسان هغه انسان دی چې د بل انسان په درد باندې دردمند شي او په خوشحالۍ باندې خوشحاله. هغه درد باندې دردمند شوی وم او نن یې په خوشحالۍ باندې خوشحاله یم. دا وه د نن ورځې خپرونه کونړ ولایت وټپور کلی او ښایسته منظرې او ښایسته ساحه. تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم. ښه وخت. د الله په امان. Thank you.